دا بخکارا کی نو بیا نظر بشی مرا داود شاہ سوک دے زنا پی جانا من داود شاہ داود شاہ برگرو ڈبل ٹیپ تا زور ورکی ایوری ون ڈبل ٹیپ لائف شیئر ایوری ون ڈبل ٹیپ لائف شیئر عبدالعظیم ویلکم ڈبل ٹیپ لائف شیئر ڈبل ورشی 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 التا ولو لکی لو یو ویلکم ورشی التا ولو لکی وکیل لالتو لکی علیشہ دی بے غواری روچت شا میرا فادر نہیں ہے اس دنیا میں ڈبل ٹیپ تا زور ورکی مرگرو ڈبل ٹیپ تا زور ورکی ایوری ون ڈبل ٹیپ لائف شیئر مرگرو ڈبل ٹیپ تیز تیز اوکی ڈبل ٹیپ لائف شیئر دوستان ڈبل ٹیپ لائف شیئر ڈبل ٹیپ لائف شیئر ڈبل ٹیپ لائف شیئر ٹول دوستان یوزے شیئر ڈبل ٹیپ کے لائف شیئر کے یار پدریزر بانی پنشمنٹ دے یار دریزر سپورٹ آس سو نشی ورکوئے ایوری ون ڈبل ٹیپ لائف شیئر ایوری ون ڈبل ٹیپ لائف شیئر مرگرو ایوری ون ڈبل ٹیپ لائف شیئر دا مغز دم را خراب ہے کنا کمنٹ سن تا سکے دا زنا اس کو ما تا خو کمنٹ پڑاول نه راځ زه خو نه ګورم او کوي نه ګورم ما تا پڑاول نه راځ ته صحیح کنا مړه دا موږ لپاره عذاب دی اکی کینګ ته ور خپل ورته وایا کنا ور شا خپل ورته روډ باندې لار شو ورته وای چا داود شاه سوق دی مال څه وی زو ولې ورته وای ما مرګرو ډبل ټیپ ته زور ورکې ایوری ون ډبل ټیپ لایف شیر خپل لار شا مال څه لوي زستا پیغام رسائی ما چل تب زما دینا تب تپوس کو ما چکن جڑی کو سی دوچا سوک دے ورش خپل تپوس کا دے کا سدری گلان دری کا سدری گلا دری کا سدری گلا دری کا سدری گلا دری کا سان دری گلان مرګرو زما دای کا سان گن ما تزو کنه راځي کمنٹ پڑھاو دو کا سان دو گلان تھینک یو دو کا سان دو گلان دو کا سان دو گلان دو کسان دو گلان بس صرف دا پی جنم چھ دو کسان دو کسان دو گلان دو کسان دو گلان گائز دو کسان دو گلان دو لوپن کے پلیز دو کسان دو گلان او دس پی را تراغی رکی کرنے یا دو کسان دو گلان نجیب اشتے لے دری زر سپورٹ پکار دے یا ستا دا کسان اوقات نشتا اخبر کسانو تو ہوا یا کنا ستا سوقات نشتا ڈبل ٹیپ تو زور ورکی بیس لیول والا بیس لیول والا کتر آلا دریز لیڈ پلے کولے شی کنم آلا او کیو لیکا قربان او کا لیڈ رالا نشی پلے کولے نو لیکا سخبر نیش زمال پارا کابل احترام بیس لیول والا باوی چی زب اخپل لوخی او خرسما بیا بتالا پلے اوکما زب چرتا نا پلے اوکما دا دے اوقات نشتا دا لا بیس والا دے دا لیڈ دیر وڑا بچا دے دا غٹ از ماریان کار دی سی دا پلے کول دا وڑا وڑا خلق و کار ندے دا بیس لیول سو اوقات دے سو اوقات نشتا دے لوا اخفل اوقات راوالا وا ویلکم بیک ان کے ڈبل ٹیپ تا زورو کے ان کے بنن تا وانی لو بھی کڑے وے خدا غی مسئلہ چی کارٹ کے نوے سبا بے کارٹ سی ہوگی والله چې دا غي کارت کار نه کې کټ کارت کار کوله اوس ربان درې زر لیډ برابر و دا غي کارت کار نه کې سبب ان شاء الله کارت ټیک ټاک وي نه نه کارت کار نه کې هغه کې دوه ورځې ټایم یو نن ورځ یو سبا ډبل ټاپ کوي دوستانو ډبل ټاپ کوي لایو شیر کوي پرون مې په الیه د سرانی ولې وکنه چې سمې رانی ولې وسمه ڈبل ٹیپ لے زور ورکی ڈا اے مخ مہا مخ کا مخ مہا مخ کا مخ مہا مخ کا دی خوشا خبر آورا دل تسو کم راضی جنا آگے یو بہانے چی گارڈ بلاک شوا گارے چلو ما سیدہ نا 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 انکیڈ اس سیدہ سادہ انسان دی آگے بہانے نہیں کر
ګارې چلو ما صحیح لګی کدا غي و سم کار شروع کو کار کنا خبر باندې و سم پلی کې خو چې کار شروع کو بیا به ما تنه نم نراتلې دا کار شروع ما تا ز آفس کې ما ز کار کو ما صحیح دا دا درې سلور بهانه بدا جوړې دا سم نه صبر ګورم وکیل ګورم وکیل ګورم وکیل کولی ڈبل ٹیپ تا زور ورکی سمی اللہ ویلکم بل سوک میرو روا روا کنا راشا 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 گورم یو میرا للا پیدا کم سبر کا احسان سو حقیقت وی مالا سو وی سو حقیقت وی احسان بابا ڈبل ٹیپ تا زور ورکی ملکرو ایوری ون ڈبل ٹیپ لائف شیر ایوری ون ڈبل ٹیپ لائف شیر کے یار ڈبل ٹیپ کے لائف شیر کے پلیز علی شدا بدلا بزدر ناخ نہ چت کوم یو تا مال پر تو کچھ لو لے دے نہ پریک تما من بدلا خلی مان بت بدلا خلی قسم پ خودے چا خلما او ہو ہو دا من بدلا خلی الا احسان بابا الا تھینک یو یا تا ما دمرا عزت کے Thank you so much. Da izzat am dera share de. Chita mata izzat, tumra izzat varke, kurban. Double tap ta zor varke, margaro, double tap ta zor varke. Payo jahan manana, kurban, payo jahan manana. Ata Muhammad, welcome, Ata Muhammad. Ehsan, Ehsan baba khabar aura kana de mama de sama punishment na kede de yo punishment ko vartao ka kana. Padre azar mande punishment de. ماچتا مانی پنشمنٹ نہیں کڑی کنا زما یمار پتا نہیں یخی آلا توری تیاری بوشتر لگولو توری تیاری اس پا کی لیڈ ورہ سوا گورے اس پا کی دریزر لیڈ گورے ورہ سوا توری تیاری توری شپی اس پا کی لیڈ ورہ سوا اس پا کی لیڈ ورہ سوا توری شپی اوقات نشتا توری شپی خیرات ڈبرے اوقات دشتا ڈبرے مړې ټولې تیاری پر ډبل کې وکړه ډبل کې گزارو کوم کدي زل چرته د غراغ لو بیا پای کې گزارو کوم ټریپل کې بیا په ټریپل کې گزارو کوم ویلکم 26 لیول کې ډبل ټیپ ټول لایو شیر کې پلیز مرګرو ډبل رااله ډبل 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 رااله مرګرو ډبل رااله اوس راغلو ټولې تیاری اوس ډبل را دوا کسان دوا گلان دوا کسان دوا گلان دوا کسان دوا گلان مرګر دوا کسان دوا گلان دوا کسان دوا گلان دوا کسان دوا گلان دوا کسان دوا گلان پلیز دوا کسان دوا گلان یو 1500 پلی او کوي مرګر یو 1500 غیرت او کوي لغ غیرت او کوي مرګر پلیز یو 1500 پلی او کوي ڈبل کې دا لک کنجر زلی نه کوي مرګرو ڈبل کې 1500 پلی او کې ڈبل کې 1500 قربان ڈبل کې 1500 لیډ ور کې مرګرو 1500 3000 ڈبل هم کولو دی مرګرو اے والی تعالی چا ډبل هم د کولاو شی وی کو سې کو سور کا مرګرو ڈبل کې صرف 1500 پلی او کې 1500 پلی او کې مرګرو 3000 برابر کې دا رنده زلی لکې مرګرو دا رنده دا کو سې زلی لکې مرګرو 3000 لڑکی پلیز 3000 3000 3000 3000 یو 3000 مرګرو پلیز پلی او او د دې قسمت دا سیدا ماته اوس گفٹر نه دا ناستا ولی جان ویلکم د دې کوسې قسمت څنګه دې یا خدایا یو کس راشی تا زلیلا کی یو کس راشی مرګرو تا کنجر زلیلا کی رمان دو
सभा में पहलवान वेलकम बैक एन के, वेलकम बैक एन के। संजड़ा नाराजी पर काबू के, दब को सही काबू के नाराजी मर करूं।